څوک چې او څوک راځي ولاړ وي نار د څوک چې او څوک راځي ولاړ وي خوشحال دوته ضروري ولاړ وي خوشحال دوته ضروري ولاړ وي ولاړ وی
چې ستا پر زنا تور مړی ولاړ وي خو ستا دیدن ته ضروری ولاړ وي خو ستا دیدن ته ضروری ولاړ وي لارد څوک دی او څوک راځي ولاړ وي لارد څوک دی او څوک راځي ولاړ وي خو ستا لیدو ته ضروری ولاړ وي خو ستا لیدو ته ضروری